آیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا ہری جمعی پورز نکونه والا کول؟ الجواب دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا دا نکونو دا پریکولو دا پارا دا جمعی ورز خاص دا دی تحدید نده ثابت نا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویناشتی دی که نا اغدی سی کڑی دی بخبلا او امام ابن رجب رحمه الله وی وفتح الباری که پتہ نہیں چیزہ بستاو زین تسا مصدر ہے جی کہ امام ابن رجب وی بفتح الباری کے بارک اللہ فی فتح الباری دے بخاری شرح دا پدینو بانی دو کتاب ہونے جی یو دا امام ابن رجب دے دویم دا امام ابن حجر دے امام ابن حجر رحمه اللہ دا اگر خو مشہور دے اگر پورا کرے امام ابن رجب رحمه اللہ اگر سجی پور رسید رہے دے او بے پورا کڑے نیا مڑا شئے دے او علماؤی کا چرت ددہ شرح پورا کڑے دے بس علماؤ دا لیکیلی امام ابن رجب پورا کڑے دے نو دادا ابن حجر دا شرح نا قیمتی شرح دے او منگ سے رشتی متبقی او سجی پور دے بے مخی نیشت او دکہ دا علماؤ جونی چی قبر تلاڑ شیو اگر اعمال پی گوائی چی دا خیر پوری دے دین خزمات کاؤ نو امام ابن رجب وی پہ فتح الباری کہ دا فائدہ گو رہے چی دید رسول اللہ رازی کہنے روز آنے با دیسے فوائد ہو رہی کہ تاسو پلکو ریالونہ وہ لگا ہوئی کہنے دا توسنی شمیل ہے نو فتح الباری سو دی دعا دا چاہ چاہ یو حافظ ابن حجر یو حافظ ابن رجب رحمہم اللہ او دا ابن رجب دا فتح الباری دا پورا نہیں او دا ابن حجر اگا اگر پورا دے ابن رجب دا وی پا دی مسئلہ کی یو حدیث عبداللہ ابن عباس نا دا عائشین و انس رضی اللہ عنہم دوی نسابی نقل شوی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دی جمعی پورز نکون وارا کول خوی دی یو سندون سیئی ندے سندن یو ملے سیئی نیو خدا خبر ثابت شوا چی دا پیغمبر نا ندی ثابت نا قولا نا فعلا دویو مسئلہ دا بعض صحابه کرامون و تابعینون ثابت تی چا اگوی با دا جمعه و رز خاص کوله دا پارا لکه عبدالله بن عمر بارکی رازی امام بیحقی دا روایت روڑه دا چا عبدالله بن عمر با برید او نکونه دا دا جمعه پا رز وارا کوله دا گشان دا ابراهیم النخعی محمد ابراهیم محمد بن ابراهیم التیمی رحمه الله او باز نور سلفونا نقل لی چاگوی با دا جمعی پا ورز نکونا وارا کوئے بلکہ یہ روایت دیسی دے امام ابن رجب راوڑے دے با فتح الباری کی اگر روایت کی دیسی دی چی صحابہ کرامو با دا خبر کوئے چی سوک دا جمعی پا ورز غسلو کی او مسواکو ایخا او نکونا وارا کی نو دا پارا اجر لازم شو اجر پا دبانی واجب شو اللہ بدل اجر لازم ورکے نو دا پیغمبر ننی دی ثابت او دا سلف ہونا ثابت تھی اس بلا مسئلہ صحیح مسلم کی حدیث دا انس بن مالک مشہور حدیث تا اس تو معلومی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بریتو دا پارا او دا نکونو دا پارا او دا ترخونو ویختا او دا نامون لاندی ویختا دی دا پارا آخری حد سے خود دے سلوی خورزی حد دے مطلب دا حدیث دا نرے چی سلوی خورزی بعد بے والا کے مطلب سرے دا دین وین آرے خمسہ ترتیب بکی بعض علماء دا ویدی ویدی کی زابط تا دے والضابط فی ذالک الاحتیاج سا زابط تے زبا سکو مشیخ سب زبا سکو مولی سب خبال زورت تا گورا دا طور خلق بریت یا دا نامن لاندی ویختا یا دا ترخون ویختا دا یوشان خونہ گھٹی ہے نا نکونه اوشان غلطیه نو ده هر سلی خپل ترتیب ده خپل ترتیب ده گره و سپایی خیل ساته خوچه ده سلوی اختونه وانه ده نو ولی ده سلفو ده جمعه ده ورز خاص کرده بازو امام ابن حجر رحمه الله اگه ده خبر زکر کرده وی لازم نده ده خموی جه زابط ده کسده که بسه زورت تلی گوره
کده جمعه ورز را لکه ده ابتی را لکه ده بوت را لکه دو ورزی که دری استقبل دغل خو امام ابن حجر وی که چرت سوک ده جمعه ده ورزی انتظار کهی نوی دی رخه ده ولی دی رخه ده دقا جواب ده حدیثونو که تیزی را غلی ده جمعه پورو ده سپایی نکه سوک ده ورز ده انتظار کهی او پا ده ورز نکونه والا کهی او بریت والا کهی نو بیکی سحرج نشتی ها خو حاصل داری چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیدی ثابت که سوک داوی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نه نو داگه نیدی ثابت والله اعلم.